مونږ ته بیا اکثر خلک دا خبره کوي چې څه چلو شو نو هغه تاسو خو هغه اسیران اوس هم پراته دي او هغه داسې نو زه درته خبره دا وکړم چې زمونږ چې کله هم د دې سره دا خبره ډن شوه چې بس تاسو به د سفیر معامله چې دی پارلیمنټ ته وړی او انشاءالله دا اوس تاسو د غاړې هار شو دستاسو د غاړې هار شو د ټول پارلیمنټ امتحان هم شو او ورپسې د ټول قوم امتحان هم شو اوس به مونږ دا ګورو چې په پارلیمنټ کې د دې مسئلې تایید څوک کوي د دې مخالفت څوک کوي چې څوک یې تایید کوي او څوک یې مخالفت کوي او دوی اوس هم د دې سفیر د نتلو په حق کې دي نو بیا به زه دې قوم ته هم دا وایم چې بیا راته تاسو ووایه چې تاسو د فرانس د یارانو سره ولاړ یاست که د رسول الله مبارک د غلامانو سره ولاړ یاست بس دا بیا د قوم امتحان دی عزت مندو او ان شاء الله زما یقین دی چې په چا په سینه کې چې کوم دی ایمان وی اب ضرور دا سوچ کوي چې مال د فرانس یاری نه ده پکار مال د خپل جانان غلامی پکار ده او بیا عزت مندو چې چونکې زموږ دا مطالبه لاړه نو مونږ هغې ته وویل چې بیا وروستو مسله د اسیرانو وه نو مونږ هغې ته وویل نو هغې مونږ ته وویل چې صحیح ده مونږ به اسیران چې کوم دی رها کړو او د هغې دپاره یې مونږ له چې کوم دی تقریبا درې ورځې ټایم راکړو او په هغې معاهده کې مونږ سست روي ده او بار بار په هغې کې سستي ده ځای په ځای باندې چې کوم خلک دي د هغې بدماشۍ چې دي دا په عروج کې دي ما به هېڅ خبره نه ده مونږ بس ورځې زیات به زمونږ اسیران جیل تیر کړي تکلیف به تیر کړي او خدای پاک به ختم کړي د جیل تکلیف به هر څومره وي خو یو ورځ به بیا داسې راشي چې الحمدلله ډېر زر او ډېر نږدې الحمدلله دوستان لګیا دي ځای په ځای باندې رها کېږي مونږ خپل باندې کوششونه شپه ورځې شروع دي او ان شاء الله ډېر زر به رها شي او په ایمان درته وایم چې کوم لواحقین دي چې کوم رستو خاندانونه دي او د هغې چې کوم دی بچي او د هغې رونه او د هغې وریرونه او د هغې چې کوم دی خاندان دا په جیلونو کې دي قسم درته خورم چې تر قیامته به ستاسو نسلونه په دې جیل باندې فخر کوي زمونږ بچی چې دي دا په چرسو پوډرو کې نه وتلې زمونږ بچی چې دي دا په غلاګانو کې نه وتلې زمونږ بچو په خپل نبی باندې غیرت کړو په هغې کې تلي او دا عزتمندو د ټولو نه لویه خبره ده د ټولو نه لویه خبره چې د وخت د ظالمانو ته تسلیم شوي نه بلکې د وخت د ظالمانو په سترګو کې سترګې ورکړې وي مونږ سم وایو چې د دې راده اډو ټیک نه دي دا دلته کې دا حق ګویي دا حق بیانی پاکستان نور دوی بوزی بی دینه طرف تا سوال نه پیدا کیږي چې پاکستان کې دوی د دین آواز برداشت کی مگر بیا مونږ وایو خیر دې په مونږ په ځان سخت ته رو خو ان شاء الله تعالی د حضور د دین حفاظت پکو په در باندې وکړو خیر او دا به ان شاء الله تعالی د حق دا آواز دا دین شي دباولې ګوره په داسې حالت کې چې زه هغه ورځ کراچۍ ته لاړم چې ډېرو خلکو راته ویل چې تاسو به ایئرپورټ نه گرفتاری وشي او دا چل به وشي تاسو چېرته هلته پرېږدي سوال نه پیدا کیږي دومره در باندې مقدمې جوړې دي دومره در باندې دا کړي دومره در باندې دا شوي دي یعنی حتی چې په دې وخت کې په مونږ باندې 302 مقدمې دي سوچ کولی شئ تاسو 302 مقدمات شته د اغوا مقدمات شته چې دی پولیس اغوا کړي دي او دا په یو تاڼه کې چې کوم دی دا مقدمات دي جوړ کړي دي نو دا چل به وشي دا چل به وشي مې چې هر څه وشي او ان شاء الله تعالی مونږ د حق آواز بلندو د حق آواز برسو که خیر چې کله عزت مند څه چلو شو هلته مونږ لاړو کراچۍ هغه حلقې ته په ایمان درته وایم چې ما د خلکو جذبې ته وکتل زهیران شوم زما سترګو نه اوښکې روانې شوې ما داسې جذبه چې د دوی اکثریت زخمیان دي جیلونو کې دي 1200 کسان نه زیات هلته په جیلونو کې دي د هغې باوجود هغې لګیا دي او عجیبه او ناشنا جذبه ده ما وې دا جذبه چې کوم دی دا صرف واقعي دا حقیقت کې دا د ایمان او د غیرت جذبه ده عزت مندو چې کله دا کار وشو چې دا وشوا الحمدلله بیگا به تاسو خبر شوی چې په هغې حلقه باندې زمونږ ګټلې شوی سیټ یعنی مکمل دا فارم 45 ورته وی دا هغې باندې زمونږ ګټلې شوی سیټ داسې چرته کېدی شي یو تحریک ته کالا دم کا دومره ظلمونه هم پې وکړه او بیا هم عزت مندو هغې دا پیغام ورکړه چې پاکستان چې دی دا د حضور د غلامانو وطن دی پاکستان د حضور د غلامانو اگر چې دی بیا ظلم وکړه او هغه ګټلې شوی سیټ یې زمونږ نه بیا واغسته خو هېڅ مسله نه ده اس خبره نه ده ان شاء الله دا انقلاب دا سر روان دی چې دا ظلم به ته هر وخت نشي کولی د ظلم انتها چې وي هغه ډېر چې کوم دی د هغې انجام ډېر بیانک وي وخت را روان دی ان شاء الله که ستا خوښه وي او که نه وي خوښه که زړه دې غواړي او که نه غواړي خو په دې وطن به د اسلام جنډه پورته کیږي ان شاء الله په دې وطن به ان شاء الله د حضور د عزت او ناموس پرچم بلندیږي ان شاء الله او وخت ډېر زیات را نږدې دی صرف زموږ یو امتحان دی او که په دې امتحان کې مونږ پاس شو العطايا على متن البلايا دا عطاګانی چې دي دا الله نعمتونه چې دي دا الله ورکړي چې دي
نو دا ہمیشہ چی وی دا بلاگان او پپوش باندې دا غی پملا باندې چکم دے سوار یو راضی نو دا امتحانات برازی خدا دے امتحانات او سمرا او نتیجہ چ دا ډیر زیات دا تاسو یقینو کہ دا دے سمرے او نتیجے دوم ردی چې تاسو سوچ او وهم او گمان کې بم نوی چې دا دے نه پس با الله تحریک رقم عروج ورکه ان شاء الله بابا جی مبارک و فرمایل مونتا وی و مکرو چې دا مخ کې دے دا غی نفس او مکر الله دے و مکرو و مکر الله والله خیر الماکرین اللہ کریم جل جلالہ د خپل خفیہ تدبیر نوڑاندے و مکرو ذکر کرے دے چکل دا خلق تول خپل سازشونه وکي او دوی تول سازشونه وکي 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 او کل دوی پد خپل سازشونه کې ناکام شي او دوی وای چې بس مونږ خو چکم دے پد خپل سازشونه کې جوړے کامیابی دو ته نزدې شو خو چې دا ناکامه صورت به پکم صورت کې وی و مکر الله چکل دا الله خفیہ تدبیر پدی باندې راشي اوس دوی وای جوړے مونږه چکم دے خلق وې باس تحریک ختم شو چکل د شپې نه خبرو چلے چې کل عدم شو مسئلہ ختم شو او بیا زے پزے باندې زمون کارکنان او باندې ډزې او شوې شهیدان شو هغه پاسې دل دا غزاین نو ظاهره خبره ده زمون لاس کې ټوپک کې خنوي نه مونږ د دې خلاف مسلح جدوجہد کولی شو نه مونږ د دې خلاف ټوپک کې راغستې شو دا خو به مزه دا کړې وای چې زمون مخې ته د انډیا فورس وې نو بیا به مونږ ټوپک کې راغستې وې د دې خلاف بم جنگ آغاز کړې وې نو مونږ خو دومره کولی شو چې کچرته یو کارکن یو کان راغستې شو خو صحیح ده چې خپله دفاع کړې وې باقي خو مونږ سم نشو کولی نو لحاظ حال طلبہ مسلمانان زمون رونه برست شو هغه به چې دا خو د دې سره مونږ جنگی کو نو دا خو د دشمن یو چال دی چې مونږ د دې سره و جنگای په اکثر زینو کې هم دشمن راغلی دی هغه جنگونه کړی دي او هغه نقصانونه رسولی دي نو چې کله دا حالت جوړ شو مونږ آخري طور باندې سره مرکز کې ترالو او بیا هلته نه شپې نه اعلان شو چې بدا کلا دم شو نو ډېرو خلکو لاسونه پړقول چاوی دا د فلانی صاحب کرامت دی او چاوی دا بدا چلو شو اوس بورته پتو لگی ما وی افسوس خبر ادا دا چلو خودم رسو چکا چستا پا دے خوشحالے کی نن تا سرا دا دنیا دا ٹول ننوے گستاخ ملون گیرٹ ویلڈرم شریک دے آخر دا س قدر مشترک دے ستاسو دے خوشحالے پمینس کے چی پکم شی باندے آگا خوشحالے دے پاگے باندے تم خوشحالے او پا دے خودم دم پوئی گی چی دا سے مسئلہ شتا چی دا غصر استا سا خبر شریک شتا چی پکم خبرو دا دنیا ٹول ملحدین گستاخان قادیانان داغی یاران خوشحال دی پاغی تم خوشحال ہے وغد اولیاو دخبل پیرانو کرامت گنے چدا داغی کرامت دے نمالومی گی دا چستا ڈالا استا چکم دے صف ام دا غیو دے چدا چا سرطا دا خوشحال اظہار کہنن چکم اہل حقو کم ایمان خاوندانو اگی پدا غی ورز دیر زیاد خفو ظلون دیر زیاد دلگیرو ما تا دا حرم نرنگو نا کیدل ما تا دا سید و شہداد دا مزار نرنگو نا کیدل او زمون دا کریم آقا غلامان دا حضور سید و شہداء پا دربار کی جڑاگانے کولے زما دا محبوب پا حرم کے خلق راغلیو دا حضور علیہ السلام مبارک مخیطہ جو لینی ولی وے یا اللہ لے اسلام دے بچو لفتح ورکا خدای دے اسلام دے بچو لکامیابی ورکا کنند دیدہ آواز سشو خاموش شو نو بیا با پاکستان کے سوک دے اسلام آواز پورتا نکی بیا با پاکستان کے سوک دے حضور دے عزت اور ناموس دے پارا میدان تا رو نزی بیا با پاکستان کے سوک پدے لارہ کی قربانی ورنکی یا اللہ دے حضور دے غلامان اللہ کامیابی ورکا پا ایمان در تویما چی سوک زان دے حضور طرف تا زان خپل مخ کی نو کڑے رتا کتور تیارم وی پا تور تیارو کی یو دو امید رناشتا اواغ رنا زما دے جانان دے در ندا چی دے اشک باندے پا کلاغ تیارے رالے نو ماغ طرف تا بے مخڑ و فرمائل بے شن گمبد نجل وگر شا محمد رسول اللہ دے اسلام پا حال خبر شا محمد رسول اللہ او حق ستا پا وینو تاند دا اسلام گلشن اچی گی ستا دا باغ ونی پریکی گی دیوالو نیرا غرزی گی پا دعا دا رب پا در شاہ محمد رسول اللہ پا تانو کے کم کم ظلمون زمون پالکانو باندی اوشو پا کم کم حالتو باندی آگی باندی چکم دے سوشو پا آگی باندی مختلف ظلمون اوشو ان دارنگی پا جیلونو کے پا آگی باندی کم کم ظلمون او تکلیفون ان آگی تیر شو مگر دا آگی باوجود دا حضور غلامان دا حضور دا پارا ولاڑ دی اغستا پا وینو تاند دا اسلام گلشن اچی گی اغستا دا باغ ونی پری کی گی دیوالو نے را غرزی گی پا دعا دا رب پا در شاہ محمد رسول اللہ او شن گمبد نجل وگر شاہ محمد رسول اللہ او نورانی مخرانو ما کا چی دا غم دوران پشاشی دا دا غم شپم و سبا کا دا کار کلب لتاشی نورانی مخرانو ما کا چ
چې د غم دوران پشاشی او دا د غم شپه مو سبا کا دا کار کله به لتا شی رانما لکه د نور شاه محمد رسول الله شین گنبد نه جلوگر شاه محمد رسول الله او بابا جی بیا یو حقیقت بیان کړی دی چې د اسلام نه رست کیږي د اسلام دعوداران چ اسلام پر بدنامی گی ہا کار کڑی جاہلان زم ڈیر غٹا شکی رسولم زم چ کم دے ڈیر لویا شکی رسولم لگیا وی کار کار چ کم دے دے فرانس دے غلامانو کئی او زبان ما نظم عاشق رسولم دے اسلام نہ رسد کی گی دے اسلام دعو داران چ اسلام پر بدنامی گی ہا کار کڑی جاہلان غس د دین د بدخوا سر شاہ محمد رسول اللہ شین گنبد نہ جل وگر شاہ محمد رسول اللہ محمد امین فقیرہ دیر زخمی دزل پا سرشوے دا اسلام پا غم دلگیرہ سمرنا کرار مسترشوے مسیحہ استاد پر ہرشا محمد رسول اللہ چکم اہل ایمان وغی خفو پا دے حالات و باندے زمونگا فریاد دا اللہ دا اگر رسول پا در کی قبول شو او الحمدللہ یو عظیم کامیابی دا ملو شوا چی پا طول دنیا کی دا حضور دا عزت و دا ناموس پیغام لارد او دویم اجلاس چرا وغخت نو اجلاس پر شل منٹ کی واپس ختم کر دے وجنا چے اجلاس کی بلا خبر نہ کیدا چے خبر کیدا با او نارب والے کیدا نو دا تاج دار ختم نبوت نارب والے کیدا اب یا عزت مندو دا دینا لوی چے خبر بلا چر تشتا چے فرانس سفارت خانے چے کم ویب سائٹ دی اگی پدے مان نے زمون وزیر اعظم وئی چے دا آزادی دا اظہار رائے دا او اگی دم رہو یارے دل اگی دم رہو یارے دل چے اگی چے خپل سور ک یو ٹویٹر نخپل چکم دے پیغام ورکا چھ فرانس چھ دے دا دا ہر مذہب او دا ہر چا پخپل زیبانی خیال ساتی اگی تا پتا وا چھ دا دا مسلمانانو جذبات دی دا دا کنٹرول نبہر دی کدے خپلو پری خودل زمان خیر نشتا دے و افسوس دا دا عزت مندو چھ مندو دلتا کہ غلامان دا سپرات دی دا گی چھ اگی غواڑی دانا چھ دے کفارو تا جواب ملوشی اللہ کریم جل جلالہ دی زمان پا حال باندے رحم کی نظرن عزت مندو دا ٹولو نا اول دغ شہیدان پا حق کے دعاو کیا چچا دغ مشن دا پارا یا وزیم قربانی ورکڑا او بالخصوص داغ شہید دا پارا چکم شہید چکم دے حضور دا عزت و ناموس دا پارا پا دغ میدان کے الحمدللہ قربانی ورکڑی دا اللہ پا فضل و کرم سرا دے مشن لے چکم دے یو نوے وینا ورکڑا و تازگی ورلا ورکڑا اللہ کریم نے داغی داغ سرو وینو پا برکت باندے داغ مشن تنور تازگی ورکی